ډېر ګناهګار یو شی توبه په استغفار بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار نو بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار ډېر ګناهګار د ژوند لار زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع ناوړه ګناهونه بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع ناوړه ګناهونه درنو اوریدونکو الله رب العزت په خپلو بندګانو باندې ځینې امور فرض کړي دي چې د همدغو فرض کړي شوو امورو ضایع کول بندګانو لپاره دا جایز نه دي همدارنګه الله رب العزت خپلو بندګانو لپاره ځینې حدود ټاکلي دي چې د هغو حدودو څخه د تجاوز کولو اجازت هم د الله رب العزت بندګانو ته نشته دې ته ورته الله رب العزت ځینې شیان حرام کړي چې د هغې د حرمت ماتولو اجازت هم نشته څه چې الله حرام کړي دي ته هغه مات کړي او ځان ته حلال وګڼي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله رب العزت په خپل کتاب کې ځینې شیان حلال کړي ځینې شیان حرام کړي نو کم شیان چې د الله رب العزت په کتاب کې حلال وي هغه حلال دي او کوم شیان چې د الله رب العزت په کتاب کې حرام دي هغه حرام دي دې ته ورته په ځینې شیانو کې سکوت کړی نو په کومو شیانو چې سکوت کړی په هغې کې هم عافیت دی نو د الله رب العزت لخوا عافیت قبول کړئ یقینا چې الله رب العزت هیرونکی نه دی محرمات دا د الله رب العزت حدود دي الله رب العزت په سورة بقره کې 187 آیت کې فرمایي تلک حدود الله فلا تقربوها دا د الله رب العزت حدود دي دې ته نږدې هم مه ورځئ همدارنګه الله رب العزت حدود ماتونکو او د محرماتو ارتکاب کوونکو ته سخته ویره اورولې ده الله رب العزت په سورة نساء کې 14 آیت کې فرمایي ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين او څوک چې د الله رب العزت او د هغه له پیغمبر څخه سرکشي وکړي او د هغه له ټاکل شوو پولو نه تیری وکړي الله رب العزت به هغه په اور کې وغورځوي چې په هغې کې به د تل لپاره استوګن وي او د هغه لپاره رسوا کوونکې سزا او رسوا کوونکی عذاب دی نو درنو اوریدونکو د محرماتو څخه ځان ساتل واجب دي لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي فما نهیتکم عنه فاجتنبوه وما امرتکم به فاعملوا منه ما استطعتم زه چې تاسو له کوم کار څخه منع کړم له هغې نه بچ شئ او په کومو کارونو چې درته د کولو امر وکړم نو تر کومه چې ستاسو وس وي هغه وکړئ موږ په خپلې ټولنه کې ډېر داسې کمزوري او خواهش پرسته خلک لیدلي چې
چې کله په پرله پسې توګه د محرماتو یادونه کیږي نو د دوی زړونه تنګیږي اوف اوف کوي او وایي چې ای ملایانو تاسو خو هر څه حرام کړل، تاسو خو زموږ ژوند تنګ او خراب که، موږ مو په ستونزه کې ښکیل کړو، په موږ مو د ژوند کولو لارې بندې کړې، زموږ سینې مو راتنګې کړې، آیا تاسو سره پرته له دې چې هر څه حرام کړئ نور څه شته؟ همدغه خواهش پرسته خلک وایي چې دین خو ډیر آسانه او پراخه دی، الله رب العزت بخونکی او مهربانه دی، علماو ته وایي چې تاسو بخیلي کوئ. خو موږ د دې خلکو په ځواب کې وایو دا سمه خبره ده چې الله رب العزت بخونکی او مهربانه دی. الله رب العزت چې د کوم شي د حرمت پریکړه کړې وي بیا هغه حرام وي او د کوم شي چې د حلالوالي حکم وکړي بیا هغه حلال وي. د الله رب العزت پر پریکړو باندې څوک کار نشي لرلی چې حرام حلال وګرځوي او حلال حرام وګرځوي. خو موږ او تاسې د الله رب العزت بېوسه بندګان یو. دا زموږ له بندګي د قواعدو څخه یوه قاعده ده چې موږ او تاسې د عبودیت د تقاضا له مخې د الله رب العزت هره پریکړه ومنو او په هره پریکړه یې راضي شو. ځکه د الله رب العزت ټول احکامات د هغه د علم، عدل او حکمت سره صادریږي. دا څه د ټوکو او د مزاح خبرې نه دي. درنو اوریدونکو، تاسو به په دې خپرونو کې له هغو محرماتو څخه خبر شئ چې حرمت یې له اسلامي شریعت څخه ثابت دی. نه یوازې دا چې محرمات به واورئ بلکې د محرماتو د حرمت دلایل به هم تاسو ته په همدغو خپرونو کې وړاندې کیږي. په دې خپرونو کې چې کوم محرمات شامل دي نن سبا یې په اسلامي ټولنه کې مرتکبین پیدا شوي او ډیر شوي دي. موږ یوازې د اصلاح په موخه دغه خپرونې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کوو. په دې هیله چې دا به ستاسو خوښې شي زه د ځان لپاره او خپلو مسلمانانو ورونو او خویندو لپاره د الله رب العزت څخه د لارښودنې او توفیق غوښتونکی یم او سوال کوم چې موږ د الله رب العزت د حدودو په چوکاټ کې دننه پاتې شو او د الله رب العزت څخه سوال کوم چې موږ ته له محرماتو او ګناهونو څخه د ځان ساتلو توفیق راکړي. یقینا چې الله رب العزت غوره حفاظت کوونکی او تر ټولو لوی رحم کوونکی دی. نو د محرماتو له جملې څخه چې کوم شی ناوړه ګناه او لویه ګناه ګڼل کیږي او لوی حرام ورته ویل کیږي هغه د الله رب العزت سره په ذات او صفاتو کې یو څوک شریک جوړول دي. ځکه الله رب العزت لکه څنګه چې په اعتبار د ذات سره وحده لا شریک دی همدارنګې الله رب العزت په اعتبار د صفاتو سره وحده لا شریک دی. د بخاري او د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث سیدنا حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل الا انبئکم باکبر الکبائر ثلاثا قالوا بلا یا رسول الله قال الاشراک بالله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي آیا زه تاسو ته ونه ښایم چې تر ټولو لویه ګناه کومه ده؟ دا خبره نبی کریم صلی الله علیه وسلم درې وارې کوي. صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وایي ولې نه ای د الله رسوله موږ ته یې وښایه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځواب ورکوي تر ټولو لویه ګناه الله رب العزت سره شرک کول دي. شرک هغه ګناه ده چې الله رب العزت یې نه بخي. دا چې ځان څه ډول د دې بلا څخه وژغورو باید له مرګه وړاندې د دې د بخښنې لپاره خاصه توبه وکړو. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة نساء کې 48 آیت کې فرمایي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. الله رب العزت یوازې شرک نه بخي، له دې نه پرته چې نورې هر څومره ګناهې وي د الله چې چاته خوښه شي الله رب العزت یې ورته بخي. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. شرک هغه څه دی چې انسان د اسلامي ملت له حدودو څخه خارجوي. که چیرې کوم مشرک د شرک په حال کې مړ شي نو د تل لپاره به هغه په دوزخ کې پروت وي. زه به تاسو ته د شرک څو مروجې بڼې او مروج ډولونه وړاندې کوم.
کفري ملکونه خو پرېږده چې نن سبا د مسلمانانو په ډیری ملکونو کې هغه ډولونه چې د شرک زه تاسو ته بیانوم دا پکې عادي دي او رایج دي. د شرک لومړنۍ بڼه یا لومړنۍ ډول هغه قبر پرستی ده. قبر پرستی او داسې فال نیول یا نیت کول چې مړه شوي اولیا د انسانانو حاجتونه پوره کوي، ستونزې اسانوي، له دوی څخه مرستې غوښتل او په دوی باندې ځانونه سپارل په ښکاره توګه یو لوی شرکي عمل دی. الله رب العزت په صورت اسرا کې 23 آیت کې فرمایي وقضا ربک الا تعبدوا الا ایاه. الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي او ستا رب پریکړه کړې ده چې تاسې د بل هیچ عبادت مه کوئ مګر یوازې د هغه الله. نه یوازې دا چې د ستونزو پر وخت د اولیاو څخه مرسته غوښتل او په هغو ځانونه سپارل شرک دی، بلکې د ستونزو او کړمو په وخت کې په مړو شوو انبیاو او بزرګانو باندې ځان سپارل او هغو ته د ځان سپارلو په مخه غږونه کول، د هغو څخه مرسته غوښتل هم یو شرکي عمل دی. الله رب العزت په صورت نحل کې 22 آیت کې فرمایي امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض اإله مع الله قلیلا ما تذکرون. څوک دی چې د بېکس او بېوس دعا اوري کله چې هغه یې وبلي او څوک د هغه کړاو ایسته کوي او څوک دی چې تاسې د ځمکې خلفا ګرځوي. آیا له الله رب العزت سره کم بل خدای هم د دې کار کوونکی دی؟ هیڅکله نشته. الله وایي قلیلا ما تذکرون، تاسې بیخي لږ غور کوئ. ډېر داسې خلک شته چې د کم شیخ پیر او یا ولی لمنې نیولې وي او د هغه ذکر خپل عادت ګرځولی وي، نو بیا د ستونزو او سختیو پر وخت همغه بل او له همغه نه مرسته غواړي. څوک له پیغمبر نه مرسته غواړي، څوک له علي څخه مرسته غواړي او هغه ته خوله ورانه ورانه کوي، چا حسین ته خوله وازه کړې وي، څوک شازلي ته چیغې وهي، څوک جیلاني نه مرسته غواړي او چا د یا رفاعي په ویلو سره له خولې نه کټوۍ جوړه کړې وي، څوک په سیدنا زینب رضی الله تعالی عنها باندې ځان سپاري او چا د ابن علوان څخه په مرستې ځانونه د دوزخ کندې ته برابر کړي. په داسې حال کې چې الله رب العزت په صورت اعراف کې 194 آیت کې فرمایي ان الذین تدعون من دون الله عباد امثالکم فادعوهم فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین. تاسو چې له الله رب العزت نه پرته کومو خلکو ته بلنه ورکوئ هغوی خو یوازې بندگان دي، لکه څنګه چې تاسې بندگان یاست. له هغو نه دعاګانې وغواړئ، وګورئ دوی دې ستاسې د دعاګانو ځواب درکړي. که د دوی په باب ستاسې انګېرنې ریښتینې وي نشي ورکولی. ځینې قبر پرست خلک له قبرونو څخه تاویږي، طواف ترې کوي، د قبر څنډې ښکلوي، لاسونه پرې راښکي، د قبر تیږې لوټې او خاورې ښکلوي. نه یوازې ده بلکې د قبر خاوره او ګردونه په خپلو مخونو او سترګو باندې موږي په دې نیت چې دوی د کم حاجت لپاره راغلي وي د قبر څښتن د دې د اکرام له امله د دوی حاجت پوره کوي. ځینې داسې خلک شته چې د یو ولی او بزرگ د قبر په لیدلو سره د هغه د درناوي په خاطر په سجده پرېوځي، د قبر په خوا کې په ډیر خشوع خضوع او عاجزي سره د خپلو حاجتونو غوښتنه کوي، د قبر د خاوند نوم اخلي او له هغه نه د خپلې ناروغي د ښه کولو او ستونزې آسانولو غوښتنه کوي، د قبر خاوند باندې سپارښتنه کوي چې زما حاجتونه پوره کړه. ځینې خو د قبر خاوند د خوښي لپاره خوله دومره ورانه کړي چې د قبر څښتن ته مخاطب شي او وایي ای زما آقا زه له ډېر لرې ځای څخه راغلی یم، ما تش لاس مه لیږه، حاجت مې پوره کړه، ستونزه مې حل کړه. همدارنګه نورې بې ځایه او شرکي خبرې هم کوي. په داسې حال کې چې الله رب العزت په خپل کلام کې په صورت احقاف کې 5 آیت کې فرمایي ومن اضل ممن یدعو من دون الله من لا یستجیب له الی یوم القیامة وهم عن دعائهم غافلون. ښه نو له هغه چا نه به زیات ګمراه شوی انسان بل څوک وي چې له الله رب العزت نه پرته هغه موجودات وبلي چې تر قیامته پورې هغه ځواب نشي ورکولی، بلکې د دې نه هم ناخبره دي چې دوی هغو ته بلنه ورکوي. نو درنو اوریدونکو
عقیده د ټولو اعمالو بنیان او اساس دی، بنسټ دی. راځئ خپلې عقیدې د شرک او د خرافاتو نه پاکې کړو تر څو الله رب العزت زموږ نور صالح اعمال په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځوي. قبر پرستی پرېږدو، یوازې د یو الله عبادت ته مخه کړو. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. استغفار بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار، نو بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار. ګناهګار یو شی توبه په استغفار بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار، نو بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار. ډېر ګناهګار یو شی توبه په استغفار بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار، نو بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار. ګورا توبه مو اوس قبلېږي وروڼو، خامخا رب ته به رسېږي وروڼو، خامخا رب ته به رسېږي وروڼو. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د مشرکینو د مرګ په اړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، د بخاري حدیث دی، من مات وهو یدعو من دون الله ندا دخل النار. څوک چې په داسې حال کې مړ شو چې د الله رب العزت پرته نور رابلي، هغه به د دوزخ په اور کې دننه شي. هغه الله چې ته یې پیدا کړی، هغه الله چې په تا باندې ستونزې راولي، هغه الله چې تا نه ستونزې لرې کوي، ته هغه پریښی مړو ته آوازونه کوي. نو که ته د خپلو مشکلاتو د لرې کولو لپاره مړو ته اولیاو ته آوازونه کوي، په دې کې شک نشته چې دا یو شرکي عمل دی. او که په دغه عمل باندې مړ شوې، رسول الله فرمایي دخل النار. ځینې داسې بېعقله ړانده کاڼه خلک هم شته چې داسې عقیده ساتي چې اولیا او بزرگان هم په کائناتو کې واک لري، تصرف کولی شي، حتی د ځینې کارونو متصرفین یې ګڼي، حالات بدلولی شي، او همدارنګه ګټه او تاوان هم د همدوی په لاس کې دی. دا ډول ړانده خلک خپلې خبرې په داسې حال کې کوي چې الله رب العزت په خپل کلام کې په ښکاره توګه ویلي دي. سورة یونس وګورئ، الله فرمایي وان یمسسک الله بدر فلا کاشف له الا هو وان یردک بخیر فلا راد لفضله یصیب به من یشاء من عباده وهو الغفور الرحیم. که الله رب العزت تا په کم مصیبت کې واچوي، نو په خپله له هغه پرته بل څوک نشته چې دا مصیبت ایسته کړي. الله چې تا باندې مصیبت راولي، غیر د الله رب العزت نه بل څوک ستا نه دا مصیبت نشي لرې کولی. نو مړو ته او قبرونو ته آوازونه مه کوه. او که الله رب العزت ستا په اړه د کمې ښېګڼې اراده وکړي، نو د هغه د فضل مخ اړوونکی هم څوک نشته. الله رب العزت تا ته د ښېګڼې اراده وکړي، څوک نشته چې د الله فضل ستا نه لرې کړي. د الله رب العزت چې له خپلو بندګانو څخه چاته خوښه شي، خپل فضل ورباندې پیرزو کوي، او هغه بخښونکی او رحم کوونکی دی. نو کله چې تا باندې کومه ستونزه، مصیبت او کړاو راځي، د تضرع او د عاجزي لاسونه خپل رب ته پورته کړه، ووایه چې یا الله دا مصیبت، دا ستونزه او دا کړاو تا را باندې راوستې، ته یې رانه لرې کړه. مړو ته آوازونه مه کوه، شرکي عمل مه کوه. همدارنګه د شرکي کارونو او عملونو له جملې څخه یو ډول شرکي عمل د الله رب العزت له نوم پرته د بل چا په نوم نظر منل دي. لکه څنګه چې دغه قبر پرسته خلک په قبرونو باندې ډیوې بلوي، شمونه لګوي، جنډو ته غوټې اچوي، دغه غوټې بیا نه بیرته کوي، او داسې نظر په ځان مني چې د قبر خاونده که دا کار دې راته وکړه، بیا به داسې کار کوم. غیر د الله رب العزت له نامه نه که څوک د بل چا په نامه باندې کوم شی نظر کړي، هغه ومني په ځان باندې دا شرکي عمل دی، الله رب العزت به د آخرت په ورځ د ده نه سخته پوښتنه کوي.
همدارنګه د شرکي عملونو له جملې څخه یو ډول عمل دا دی چې د الله رب العزت له نوم څخه پرته د بل چا په نوم څاروی حلال کړی شي. الله رب العزت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي فصلی لربک وانحر، نو ته د خپل هماغه رب لپاره لمونځ ادا کړه او قرباني وکړه. د دې مبارک آیت څخه معلومه شوه چې مسلمان باید یوازې د الله رب العزت په نوم څاروی حلال کړي. د هغو خلکو په اړه چې پرته د الله رب العزت له نوم څخه د بل چا په نوم څاروی حلالوي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د مسلم حدیث دی لعن الله من ذبح لغیر الله، څوک چې د الله له نوم پرته د بل چا په نوم څاروی ذبح کړي الله رب العزت په هغه باندې لعنت وایي. د حلالې او د ذبحې په اړه دوه محرمات دي، یو د غیر الله د رضا لپاره حلاله کول، دوهم د غیر الله په نوم باندې حلاله کول. ته چې زیارت ته څاروی وړې، اگر که هلته ته د الله نوم پې واخلې د ذبحې په حالت کې، خو تا هلته د دې لپاره وړی چې ته غیر الله خوشحاله کړي، هغه مرداره ده، هغه پلیته ده، دا یو شرکي عمل نه. د جهالت د وخت د هغو ذبحو څخه چې طریقه یې حرامه او ناروا وه، یو ډول دا دی چې ذبیحة الجن ورته وایي. دغه ډول ذبحه نن هم رواج ده. خلک چې کله کور واخلي، دکان جوړ کړي، څا وکیني، کومه کارخانه جوړه کړي، نو د دې د درشل سره څاروی ذبحه کول د وخت اړتیا او برکت بولي او وایي چې د دې ذبحې له برکته پیریان څه تاوان نشي اړولی. همدغې ذبحې ته ذبیحة الجن وایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته شرکي عمل ویل. خو د کور په درشل کې مه ذبحه کوه، د الله په نامه یې ذبحه که خیرات یې کړه، او دا بیا مه وایه چې د دې ذبحې په واسطه به پیریان موږ ته څه تاوان نشي رارسولی. همدارنګه د شرک اکبر له جملې څخه یو ډول شرک دا دی هغه څه چې الله رب العزت حرام کړي وي هغه ته حلال ویل، او هغه څه چې الله رب العزت حلال کړي وي هغې ته حرام ویل، یا داسې عقیده ساتل چې فلانکی ولی بزرگ او یا هم پیر ته دا حق ورکول شوی چې یو شی حرام وبولي او یا یې حرام وګڼي، یا د جاهلي عدالتونو او قوانینو د رضا په موخه د هغو په پل تګ وکړي. دغه ټول کارونه په شرک اکبر کې داخل دي. په دې اړه الله رب العزت په سورة توبه کې 21 آیت کې فرمایي اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله. یهودو او عیسویانو خپل عالمان او روحانیان له الله رب العزت پرته خپل اربابان نیولی دي. نن که یو عالم تا ته خبره کوي، ته د هغه عالم خبره د الله رب العزت کلام سره پرتله که. نن که یو عالم تا ته خبره کوي، د هغه عالم خبره د محمد رسول الله احادیثو سره پرتله که چې موافقت لري که نه. په لنډو سترګو او په کڼو غوږونو باندې د هر چا خبره مه منه. د ترمیزي او د بیهقي حدیث دی. کله چې عدي بن حاتم دا آیت واورېده نو وی ویل ای د الله رسوله موږ خو خپلو علماو او راهبانو ته سجدې نه کول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ځواب کې وویل سمه ده، خو ته راته ووایه چې کله به ستاسو راهبانو او علماو هغه شیان حلال ویل کم چې الله رب العزت حرام کړي ول، او هغو شیانو ته به حرام ویل کم چې الله حلال کړي ول، نو تاسو به خبره منله او که نه؟ عدي بن حاتم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځواب ورکړ موږ به منله. رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل همدغه کار د هغو عبادت کول ول او همدغه د هغو رب جوړول ول. الله رب العزت د مشرکانو صفات په دې ډول بیان کړي. سورة توبه 29 آیت وګورئ. الله فرمایي لا یحرمون ما حرم الله ورسوله ولا یدینون دین الحق. څه چې الله رب العزت او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم حرام کړي دي هغه نه حراموي او حق دین خپل دین نه ګرځوي. همدارنګه الله رب العزت په سورة یونس کې 59 آیت کې فرمایي قل ارأیتم ما انزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله اذن لكم ام على الله تفترون. ای رسوله دوی ته ووایه تاسې کله په دې فکر کړی دی چې کومه روزي چې الله رب العزت تاسې ته راکوزه کړې وه له هغې نه تاسې په خپله ځینې حرام او ځینې حلال وګرځول. له دوی نه پوښتنه وکړه الله رب العزت تاسې ته د دې اجازت درکړې وه او که تاسې پر الله رب العزت باندې دروغ تړئ.
نو کوم شی چې الله رب العزت په خپل کلام کې حلال کړي دي هغه به تر قیامته پورې حلال وي او کوم شی چې الله حرام کړي دي هغه به تر قیامته پورې حرام وي. چا لپاره دا حق نشته چې د الله حلال حرام وګرځوي او د الله حرام حلال وګرځوي. که چا دا عمل وکړه پوه شه چې هغه مشرک دی، هغه کافر دی. نه پیر دا حق لري، نه ملا دا حق لري، نه عالم دا حق لري او نه مرید دا حق لري. هر څوک چې تاسو ته یوه خبره کوي د هغه خبره د الله کلام او د محمد رسول الله احادیثو سره پرتله کړئ چې موافقت لري یا د ځانه لګیا دی. نو الله رب العزت دې په موږ باندې فضل وکړي. الله دې موږ د دې ناوړو ګناهونو نه وساتي چې موږ د جهنم کندې ته رسوي. په همدې هیله درنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. خپل رب ته ژاړئ په زر زار، نو بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار. دلته زنا او ګناهونه کیږي، په هر یو کور کې هم قتلونه کیږي، په هر یو کور کې هم قتلونه کیږي. رب مو هیر شوی دی خو پکړی ارمان، بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار، نو بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار. ډېر ګناهګار یو شئ توبه په استغفار، بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار، نو بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار. څوک شرابي شراب خانې ته درومي، رب یې هېر شوی دی ډکې ته درومي، رب یې هېر شوی دی ډکې ته درومي. داسې سړي ته رب په هر وخت وي قهار، بار بار خپل رب ته ژاړئ په زر زار، نو بار بار خپل رب